السلام علیکم. ستړي مه شئ ګرانو ملګرو. هیله من یم چې تاسو به تر اوسه روغ او جوړ یاست. په نننۍ ویډیو کې زه ستاسو پام یوې ډېرې خورا اړینې موضوع ته ګرځوم او هغه د ژبني سمون په اړه. په پښتو کې یا په عمومي ډول ووایم چې کله یوه ژبه له بلې ژبه پور ویونه یعنې لغتونه راپوروي، نو هغه له خپلو ګرامري قاعدو سره برابروي چې د پردیو ژبو اغیز ورباندې پاتې نشي. او خو له بده مرغه موږ دې ته دومره پام نه کوو چې کله د پښتو ژبې خبر راشي. پښتو ته د له عربۍ ژبې نه ډېر ویونه راغلي دي، په ځانګړې توګه چې د یوګړي او ډېرګړي یا مفرد او جمع خبره راشي، نو موږ هغه نومونه ډېری یا اکثر له خپلو ګرامري قاعدو سره نه برابروو. یو دوې بېلګې درکوم، لکه محصلین او موضوعات. په محصلین کې دغه این تاړی چې دی دا د عربۍ تاړی دی چې له ساکهو څیزونو یعنې ژوندیو څیزونو جمع جوړوي. یا د ات وروستاړی په موضوعات کې دا هم د عربۍ تاړی دی او موږ یې دغه دوه تاړي کټ مه د عربۍ غوندې په پښتو کې هم کاروو. له دې سره د عربۍ ژبې ګرامري اغیز پر پښتو پرېښودل کېږي، نو دا یوه ناسمه خبره ده. دا پښتو ژبې ته زیان رسوي. او له بلې خوا پښتو یوه اریایي ژبه ده او عربي یوه سامي ژبه ده، نو دا دواړه ژبنۍ کورنۍ یو بل سره سمون نه خوري. نو په دې موخه او په دې پار چې زموږ ژبه د پردیو ژبو له اغیز وساتل شي، نو دغه لنډه ویډیو مو جوړه کړه. اوس راځو چې دا ډول د جمع ویونه چې له عربۍ پښتو ته راغلي دي په پښتو کې څنګه سم اړوو. لومړی څو بېلګې لکه ښی خواته عربي بڼه ده او کیڼې خواته د پښتو. لکه قواعد باید پر قاعدې جمع کړو، مطالب باید پر مطلبونه جمع کړو، مقاصد چې د مقصد جمع ده باید پر مقصدونه جمع کړو، امکانات چې د امکان جمع ده باید پر امکانونه ولیکو، حالات چې د حالت جمع ده باید پر حالتونه ولیکو، یا مضامین چې د مضمون جمع ده باید پر مضمونونه ولیکو، او معلمین چې د معلم جمع ده باید پر معلمان ولیکو. یعنې د هر ویي په پای کې چې این تاړی راشي، نو هغه به په پښتو کې په الف او ان تاړي جمع کوو. نورې بېلګې لغات چې د لغت جمع ده په عربۍ کې، نو پښتو لغتونه. یا مجرمین باید پر مجرمان ولیکو، مبارزین باید پر مبارزان ولیکو، مخالفین پر مخالفان، حقوق پر حقونه، اسباب پر سببونه، خیالات پر خیالونه، مسئولین پر مسئولان، او همدا ډوله روابط پر رابطې، نقصانات پر نقصانونه، فارغین پر فارغان، شرایط پر شرطونه. شرطونه د شرط جمع په معنا چې په انګریزي کې ورته کنډیشن وایي. نو دا یو څو بېلګې او داسې نور ډېر بېلګې شته، نو موږ باید یې د پښتو ګرامري قاعدو سره سم وکاروو. هیله لرم چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي او د تل په څېر د مهربانۍ له مخې له نورو سره شریکه کړئ چې نور ترې خبر شي. تر بلې ویډیو پورې مو په خدای سپارم.
په مخه او ښې چارې.